الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ډیرو قدرمنو مشرانو مستمعینو مستمعات، زمونږه د دې حلقې موضوع ده د قرآن کریم زده کول او یادول او یا بل ته ښودل، یا په بل تعبیر د قرآن کریم تعلم او تعلیم. خپله یم زده کي سړی او بل چاله یم وښیي. دا داسې یو کتاب دی چې د دې په زده کولو کې او د دې په ښودلو کې په دواړو کې خیر دی، اجر دی، ثواب دی او خیرونه دي. د دې وجې نه ورونو قدرمنو مشاهدینو مشاهداتو، نبی کریم صلی الله علیه وسلم په یو حدیث مبارک کې فرمایي خیرکم من تعلم القرآن وعلمه، وی بهترین په تاسو کې هغه څوک دی چې هغه خپله قرآن کریم بنفسه زده کي او بیا بل یې وښیي. په بعضې قرائت کې هغه د واو په ځای او علمه، یعنی یو کس دی خپله قرآن کریم زده کي، الفاظ زده کي، معنا زده کي، تفسیر و ترجمه زده کي، الله سبحانه وتعالی دله اجر ورکوي، ثواب ورکوي. د خپله د قرآن کریم طالب العلم وي، د خپله د قرآن کریم شاگرد وي، د قرآن کریم حفظ کوي، الفاظ صحیح کوي، معنا زده کوي، نو الله سبحانه وتعالی د دې حدیث مصداق ګرځوي. او یا او علمه دی د قرآن کریم معلم جوړیږي، د قرآن کریم مدرس وي، د قرآن کریم مقری وي او قاری وي، حافظ وي، حلقات لري، طالبان او طالبات لري، او یا مدرسه لري او په خپله مدرسه کې او یا په خپل مسجد کې د دې قرآن کریم حلقه یې جوړه کړې وي، ماشومان وي هغه ورله راځي، ماشومان یې ورله راځي او دی د قرآن کریم ښودنه ورته کوي، الفاظ ورته صحیح کوي، د قرآن کریم ترجمه ورته ښیي، د قرآن کریم تفسیر ورته ښیي، د قرآن کریم تعلیمات او ارشادات هغه ته ورزده کوي، نو هغه هم د دې حدیث مصداق ګرځي. د دې وجې نه نن سبا موږ خیر ډېر د مخلوق په نزد خو خیر او بهتر هغه چاته ویل کېږي به چې څوک دنیا لري، څوک بنګلې لري، څوک ګاډي لري، څوک قدرت لري، څوک منصب لري، څوک عہده لري، څوک جایداد لري. نه، رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې د قرآن کریم طالب او د قرآن کریم معلم او استاذ ته غوره ویلي او بهتر ویلي دي. الله دې موږ او تاسو د دې حدیث مصداق وګرځوي. دویم حدیث کې راځي چې چا د قرآن کریم قرائت کولو او روزانه تلاوت کولو، الله سبحانه وتعالی به د ده په هر حرف ویلو سره اجر ورکوي، نیکي ورکوي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي
من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها ولا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. ويسوق چې د الله د کتاب یو حرف تلاوت کی الله سبحانه وتعالى د دې یو حرف لوستلو سره یو نیکی ورکوي او یو نیکی لس چند ورته ګرځي. او بیا مثال ورکړی وایي زه دا نه وایم چې الف لام میم یو حرف دی، الف یو حرف او لام بل حرف او میم بل حرف، نو بیا هر یو په لسو کې ضرب کا، نو په یو الف لام میم لوستلو سره دېرش نیکۍ دی وګټلې. الله سبحانه وتعالی دېرش حسنات او نیکۍ درکوي. او که چیرې د قرآن کریم یو صفحه تلاوت کې، نیمه سپاره تلاوت کې، پوره سپاره تلاوت کې او څو سپارې تلاوت کوي روزانه، نو دا په زرګونه نیکۍ الله سبحانه وتعالی تعالی درکوي. د دې وجې نه صحابه کرامو به قرآن کریم به کم از کم په میاشت کې چا به په لسو ورځو کې چا به په 2 ورځو کې قرآن کریم تلاوت کاوه او پای ته به یې رساوه. خوش قسمت دي هغه انسانان، هغه خلق، هغه زنانه، هغه بوډۍ هغه خویندې میندې چې په کورونو کې د اولاد په تربیت کې مصروفې دي، د خپلو زامنو په تربیت کې مصروفې دي، خو د دې سره سره قرآن ته وخت ورکوي، د قرآن کریم تلاوت کوي، نو د زرګونو نیکۍ حاصلونکي وي داسې زنانه او نارینه. نو د دې وجې نه قدرمنو د قرآن کریم تلاوت او د قرآن کریم زده کړه دا اجرونه لري، ثوابونه لري. په یو بل حدیث کې راځي وایي مثل الذي یقرأ القرآن، وایي څوک چې د قرآن کریم تلاوت کوي د هغې مثال او صفت داسې دی وهو حافظ، او بیا دا د دې قرآن کریم حافظ جوړ شي، او له مع السفرة الکرام البرره، د هغه صحبت او معیت او ملګرتیا به د هغه مخلوق سره چې هغه ملائکه دي، د عزت خاوندان دي، او دارنګه هغه حسنات والاوي دي. ومثل الذي يقرأ القرآن، او بیا مثال د هغه چا چې قرآن کریم لولي تلاوت کوي لیکن وهو يتعاهده وهو عليه شدید، هغه کوشش کوي چې قرآن کریم هغه ووایي لیکن په سختۍ سره یې ووایي، په سختۍ سره یې تلاوتوي او په ډېر تکلف سره یې زده کېږي او وایي، بلکې په یو روایت کې راځي هغه ژبه پې بندېږي، هغه پوره ژبه یې نه پیچلیږي. فله اجران، الله هغه له ډبل اجر ورکوي، 2 اجره ورکوي، یو خو د ده د تلاوت او بل د ده د لوستلو او بل د ده د کوشش کولو او د زحمت ویستلو. حدیث هم د بخاري او د مسلم دی. په بل حدیث کې پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمای یقالو لصاحب القرآن، د قرآن ویونکي ته، د قرآن لوستونکی قاری ته، که هغه ښځه وي که سړی، خدای د قرآن کریم تلاوت کوي، قرائت کوي، وی ورته وبویل شي په ورځ د قیامت چې اقرأ، لوله دا قرآن ورتقي او خیژه په دې پوړیو باندې بره جنت ته، ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا، خو داسې تلاوت به کوې لکه چې په دنیا کې دې په ترتیل او تجوید سره قرآن کریم یاد کړی و، هغه شان ته یې وایه. فإن منزلتک، یقینا ستا ځای د اوسېدلو به په جنت کې په هغه ځای کې وي عند آخر آیة كنت تقرأها، چې کله ته هغه آیت باندې بس که. حدیث هم د ترمذي حدیث دی. د دې وجې نه د دې حدیث په شرح کې محدثین لیکلي دي، لکه امام خطابي رحمه الله وایي په بعضې آثارو کې راځي چې عدد آی القرآن، د قرآن کریم د آیتونو په شمیره سره، وایي کله چې یو قاری او طالب العلم او مسلمان هغه د قرآن کریم تلاوت کوي، نو علی قدر درج الجنه، نو هغه به د جنت درجې به د آیتونو په شمیره سره وي.
وای تر دې چې ورته وویل شي لوستونکي د قرآن ته چې القي فی الدرج على قدر ما كنت تقرأ من آی القرآن وای په هغه اندازه خیژه په دې پړیو کې په دې منازلو کې په دې کورونو بلډینګونو کې د جنت او دومره اوچته چې د آیتونو په شمیره داسې بره په دې درجو او په دې منازلو کې بره خیژه. الله اکبر. دا څومره لوی شرف دی، دا څومره لوی منزلت دی، مقام دی. یو سړی په دنیا کې 2 چته کور لري، 3 چته کور، 4 چته کور، هغه څومره خوشحاله او مغرور وي چې زه 2 چته کور لرم، 3 چته کور لرم، پارتمان لرم او بلډینګ لرم او بنگله لرم، او بیا چې په آخرت کې داسې بنگله وي چې څو چته د آیتونو د شمیره په اندازه داسې اوچته بنگله چې الله تعالی درکړي ځای درکړي. خوش قسمته دي داسې خلک. د دې وجې نه ورونو قرآن کریم دا ټول لوی شرف دی، دا ټول لوی عزت دی، او په دې قرآن کې دا خوبی الله سبحانه وتعالی وکړي دي. د دې وجې نه یو سړی دی هغه خپله قرآن کریم ویلی او دارنګه په خپلو بچي باندې قرآن وایي، بچیو باندې قرآن کریم زده کوي، د قرآن کریم حافظان جوړوي، د قرآن کریم قاریان جوړوي، د قرآن کریم هغه دعوتګر جوړ کړي چې زما بچي د قرآن کریم ماهرین، مدرسین، خطیبان، عالمان جوړ شي او استادان ترې جوړ شي. نو په دې رابطه باندې حدیث واورئ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم د داسې مور و پلار دپاره بشارت ورکوي، زیری ورکوي. فرمایي من قرأ القرآن، چا چې قرآن کریم ولوست، وتعلمه او بیا یې د هغې تعلیم ورکه، وعمل به او بیا یې په هغې باندې عمل شروع که، نو البس والداه یوم القیامه، نو د هغه مور و پلار ته به په ورځ د قیامت کې داسې جامې واغوستلی شي چې هغه به د نور نه ډکې جامې وي او داسې رڼا به پکې وي، ضوءه مثل ضوء الشمس، چې د هغې رڼا به د لمر د رڼا نه ډېره روښانه وي، او دا لباس او دا تاج به د مور و پلار د قاري او د حافظ د هغې په سر باندې وي. ویکسا والده او بیا به واغوستلی شي د مور و پلار ته داسې لباس، حلتین چې هغه داسې یو لباس به وي، لا یقوم لهم الدنیا، چې دنیا یې قیمت نشي پوره کولی. الله اکبر. دا چې کله دا د قاري مور و پلار وي، په خپل بچی قرآن کریم زده کړي وي، بچی د قرآن کریم حافظ او قاری جوړ کړي وي، او مدرسې ته بویلی او هلته یې ورته داخله کړي چې دی د قرآن کریم حافظ جوړ شي، قاری جوړ شي، او په څو کلونو کې مسافري پې کړي وي، د هغې پوره سپورټ اکمالات کړي، دا حدیث د هغه مصداق ګرځي ورونو. او بیا وای فیقولون، دوی وای بما کسینا، و زمونږ ربه دا عزت او دا شرف او دا لباس او دا ښایست چې تا مونږ له راکه، دا تاج و کرامت چې تا زمونږ په سر کېښوسته، دا په کومه خوشحالي کې، دا په کوم بدله کې؟ نو ورته وویل شي چې یأخذو باخذ ولدکما للقرآن، تا خپل بچی قرآن کریم ته وړیو، تحفیظ القرآن ته دې وړیو، جامعې و مدرسې و دارالایتام کې دې وړیو، هلته دې داخله ورته کړې وه، هلته دې دیره کړي وو، او هلته دې د قرآن کریم د زده کولو په خاطر دا قرباني ته ورکړې وه. الله اکبر. دا خوشحالي ده د هغه قاري صاحبانو، د هغه حافظانو، د مور و پلار دپاره چې په خپلو بچو باندې قرآن کریم زده کړي وي. که یو بچی، که 2 وي، که 3 وي، که 4 وي، فبها ونعمت. الله سبحانه وتعالی دې زموږ او ستاسو بچي حافظان د قرآن کریم وګرځوي، او دارنګه د قرآن کریم عالمان دې وګرځوي. په دې رابطه باندې ګڼ شمېر احادیث دي. دا داسې یو کتاب دی ورونو چې علاوه د دې نه د دې عزت او د شرف نه د قرآن کریم شفاعت دا ثابت دی، او لوستونکي ته به او زده کوونکي ته به او هغه چا چې قرآن کریم زده کړي وي، یاد کړي وي، د هغه به شفاعت کوي.
په آخرت کې. لکه یو حدیث کې راځي چې څوک د الله د کتاب تلاوت کوي دا قرآن کریم به د شفاعت کوي، د دې ویونکي، د دې لوستونکي، د دې قاری او د دې حافظ او د دې شاګرد او د دې استاد دغه قرآن کریم به شفاعت کوي. حدیث دی اقرأ القرآن، د قرآن کریم تلاوت کوئ فإنه یأتی یوم القیامة، یقینا دا قرآن برازي په ورځ د قیامت شفیعا لاصحابه، سفارش بکوي د خپل ویونکي لوستونکي. دا حدیث د صحیح مسلم دی. په بل حدیث کې راځي الصیام والقرآن، دغه روژه او قرآن کریم یشفعان للعبد یوم القیامه، دواړه به شفاعت کوي په ورځ د قیامت، ام روژه ام قرآن کریم. روژه به وایي چې دې کس نه یې خوراک کړی نه اسکاک کړی د صبح صادق نه او تر غروبه پورې، او قرآن به وایي چې دې کس په ولاړه باندې په شپه کې زه لوستلی یم ربه ته زموږ سفارش د په حق کې قبول کړي. صحیح حدیث دی د مسند احمد او د مستدرک حاکم. نو د دې وجه نه کوم ځایونو کې چې قرآن بیانیږي، کوم ځایونو کې چې د قرآن کریم تعلیم او تعلم کیږي او حلقات وي، مدارس وي، مراکز وي، که هغه جماعتونو کې وي، که هغه په مدرسو کې وي، که هغه صباحي وي، که هغه مسائی وي، نو دا فضیلت بالکل هغو لره شامل دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي نه جمع کیږي خلک داسې ځای کې چې هغه په کور د کورونو د الله کې چې جماعتونو دي مګر هم په هغې کې یتدارسونه، د دې قرآن کریم درس کوي، ښودنه کوي، تعلیم و تعلم کوي او زده کول کوي. نو دې باندې الله سبحانه وتعالی رحمتونه رالیږي، په دو باندې الله سکینه نازلوي او الله سبحانه وتعالی په هغه ملائکو باندې په فخر کوي او د دوی ذکر بره په ملأ الاعلی کې کیږي. دا د قرآن کریم هغه برکات دي، دا د قرآن کریم هغه فواید دي چې الله سبحانه وتعالی په دې احادیثو کې چې مشت نمونه خروار هغه ما ذکر کړه چې قرآن کریم په موږ حق لري. د دې وجه نه قدرمنو مستمعین او مستمعات قرآن کریم ته وخت ورکول پکار دي، او کم از کم په ورځ کې سپاره دعا او صحابه کرام هم دقه د قرآن کریم سره حالتو. نو ځکه الله سبحانه وتعالی په هغو باندې ډېر رحم و کرم کړی او هغوی به دا قرآن کریم کله به په هفته کې ختمو، کله به یې په میاشت کې ختمو، او کله تر دې چې په 3 ورځو کې هم د سلفو صالحینو نه قرآن کریم ختمول راغلی. کم د 3 ورځو نه د قرآن کریم تلاوت لوستل دې نه منع راغلی، ځکه چې د الفاظو حق ادا کول پکار دی، صحیح تلاوت پکار دی په ترتیل او په تجوید سره. الله سبحانه وتعالی د اول ماته او بیا ټولو اوریدونکو مشاهدینو ته د دې کتاب چې قرآن کریم دی د الله کلام دی د تلاوت کولو او دارنګه په دې کې د تدبر کولو او په ترتیل او په تجوید سره وخت مونږ ته نصیب کی چې دا قرآن کریم زمونږ بیا شفاعت وکړي او په ورځ د قیامت کې زمونږ دپاره حجت وي، نه زمونږ په مونږ باندې حجت. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له